بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو د تشریح صاحب لړۍ کې دا ځل په ولسم درس کې غواړو زده کړو چې دوه بعدی ډایګرام یا ټو ډایمنشنل ډایګرام یا چارت سره کوم کولای شو موږ جوړ کړو په نوموړي تخنیکی تر ټولو مهم شی چې باید زموږ ستو سره پام وي هغه فقط او فقط کومولیټیو فریکوئنسی ده د دې استعمال په ورته چارټونو کې ستا او فعلاً په دنیا کې قابل د استعمال دی او کاریږي اسانه لارې ده که چیرې تاسو ورته متوجه سئ تشریح تاسې دلته هم کتلی سئ زه بیا غواړم په مثال کې درته واضح کړم فرض کړه موږ داسې یو مثال لرو چې په عینې دستور سره موږ ته کیټګوریز راکول سوي دي مختلفو شکلو کې بیا په عینې حال کې د کورنیو دوې کورنۍ دي البته فیملی نمبر اے ده او فیملی نمبر دوا ده چې یوه اے فیملی ده او بله بی فیملی ده د هر فیملی لپاره د ډالرو مصرف ورکول سوی دي چې د هغه په دې ځای کې د پرسنټیج درجه راایستل سوی ده نو موږ غواړو د دې څخه د دې ډالرو پرسنټیج چې راایستل سوی دي خپله د هغه د قیمت پر بنیاد باندې راایستل سوی دي چې دلته موږ سل فیصد ځینې راایستلې دي لاس د سلویرس څخه 15 سره کیږي دولس د سلویرس 10 سره اتلس د سلویرس څخه 15 سره نو که چیرې موږ وغواړو دوه بعدی ډایګرام یا چارټ ځنې جوړ کړو نو تر ټولو مهم شی په دې کې همدغه بخش دی د کومولیټیو پرسنټیج په نامه کومولیټیو پرسنټیج اصول داسې دی چې تاسو به اول ځل د فیملی اے لپاره چې دغه عدد د مصارفو درجې دي د فوډ غذا لپاره کالو لپاره او کرایې لپاره هغه به تاسو یو ځل پرسنټیج راوباسي د لس 15 راایستل سوي دي لس تقسیم پر سلویشت کړی دي چې دا ضرب سل چې زموږ لپاره 15% راباسي یا یو درجه راایستلې ده په عین دستور سره د نور لپاره هم په همدغه تخنیک باندې کار اجرا سوی دي بلاخره کومولیټیو پرسنټیج ودی توای چې تاسو همدغه 15 یو ځل خپل را انتقال کی ودی سیلته کله چې تاسو دا را انتقال کړل ورسته ترغه دغه 15 د دوهم کالم سره جمع کیږي کله چې جمع شول په همدغه دوهم کالم کې دلته ځای پر ځای کیږي یعنی 15 ماول سره خپل را انتقال کړ د 15 تر چې جمع سي 15 کیږي او 15 په دغه تداوم باندې کچیر د موږ راوخلو د دریم سلسله جمع کړو نو موږ به بیا دلته په رینټ لپاره ولي کوم بل اخر سلسله ته سوال د صحیح میزان دلیل دادی چې د خپل کوم پرسنټیج وخت راځل سوي د فیملی لپاره په کومولیټیو پرسنټیج کې دواړه باید یو شانته راسي په عین دستور سره په ډالر کې هم دا کار سوی دي د ډیر شو تقسیم پر یو سولوشن ضرب سل مساوي کیږي په 15 سره چې دلته راایستل سوی دي په عین دستور سره کومولیټیو کې دا نورم دغه سره راایستل سوی دي 15 تر انتقالو دلته بیا د دروجه سره جمع کیږي اته 15 راځي اته 15 د یو سولوشن اشاره و سره جمع کیږي چې سل رامست کیږي نو د دې لپاره کچیر موږ وغواړو چارت جوړ کو نو موږ کولای شو ډیر اسانه دا کار مخته بوزو په عین دستور سره به تاسو د په خوا په شان باندې ایکس اکسس او وای اکسس ورکی او په دې ځای کې چې موږ 40 یو فاميلي ده یو سولوشن دوه فاميلي ده فرض کړه مثلا دلته 40 یو ورکوم یو سولوشن کټګوري د کولای شي تاسو دلته ای او بی ورکی مشکل نه لري او په دې ځای کې زه پرسنټیج ورکوم پرسنټیج خو معمولا لس شل ډیر شي تر سل پورې په همدغه ترتیب سره تاسو رسموي چې ټول راس د دې لپاره چې وسمو خو غوالای سو یو پر بل باندې تراکم وکي نو ځکه کومولیشن په دې کې کار سوی دي دلته فود 15 پی سره دی نو تاسو چون کې موږ پرسنټیج اړولیو په دا ځای کې دلته موږ 15 پی سره دغه برخه کوو دلته تاسو راځي علامه ورکوي چې خالي سیټ چې دی هغه فور دی خالي باکس او ټیکی چې پکشي کې دی دا کلوتینګ دی او کچيري مایل لیکي پکشي موجود وي
هغه رنت دی چې بیا ختانوز اوس نو دلته خو موږ ته ویل سوي دي چې کلوتینګ اوله فیملی دیرش مصرفوي دیرش پرسنټ دی مګر د دې پر سر چې تراکم ورکوي څونه پورې زه ولاړ سم چې همدغه دیرش پرسنټ دی راسي هغه مجبور یم زه تر پنځه پنځوس پرسنټه پورې وغځوم در دې پر سربیره نه باندې پر سر باندې چې تر څو دیرش ماته خپل ټارګیټ په لاس راکړي یعنی هدف یې دا دی که خپله د پنځه ویشت د دیرش څخه جمع کړي پنځه پنځوس کېږي یا د پنځه پنځوس د پنځه ویشت ایسته کې خپله تاته څو په لاس درکړي دیرش په لاس درکړي نو تر دغه منطقې پورې زه به دا لږ چې یو څه برابر خو سي پارس که تر دغه منطقې پورې جوړ شو دا زما کلوتینګ دی او کلوتینګ ما نښانې کړي وو په نقاطو باندې چې بیا ورک نه شو پکښې کې پارس که دا په دې نقطه سره به چیش شو یاداشتو بل که چیرې زه رینټ هم په دغه کې واچوم خو پنځه څلوېښت دی اندازه مګر که چیرې د پنځه پنځوس پورې همدغه باندې تراکم شي نو بیا تر څو پورې ځي تر همدغه سل پورې ځي یعنی هدف یې څه دی خپله که چیرې خط کش بیا ډېر ښایسته ده تاسو کولی شئ رسم کړئ دا زموږ څه شی دی کلوتینګ دی یعنی خپله دا برخه چې ده دا برخه زموږ پنځه څلوېښت ده دا برخه زموږ دیرش ده او دا برخه زموږ پنځه ویشت ده ټول سره جمع کړئ بیرته زموږ څه شی دی سل ټارګیټ چې لرو هغه راپوره کوي عین حال کې د یو سلو شلو لپاره که چیرې تاسې وګورئ دلته پنځه ویشت دی درو دېرش اشاریه درو دېرش یو څلوېښت اشاریه یو اویا مګر که چیرې تراکم ته ولاړ شو نو باید تراکم کار کړو ځکه چونکې دا دوه ګوني یا ټو ډایمینشنل ډایاګرامز یا چارټس دي دلته موږ پنځه ویشت لرو موږ به اول تر پنځه ویشت پورې ولاړ شو چونکې رنګ د فوډنس د همدغه شکل دی بیا تر اته پنځوس اشاریه درې پورې یعنی که چیرې پنځه ویشت ځنې ایسته کړې خپله درو دېرش اشاریه درې د کلوتینګ پوره کوي نو تر څو پورې غځوو تر اته پنځوس اشاریه درې پورې چې هغه تقریبا دغه نقطه به زما په نظر راوباسي دا زموږ لپاره ده د کلوتینګ برخه ده اوس د دې لپاره چې هغه بله نقطه شو هغه بېرته بیا تر سلو پورې رسېږي یعنې که چېرې اته پنځوس اشاریه درې ځنې ایسته کې خپله به یو څلوېښت اشاریه درې تاسې ته په لاس درکړي نو هغه خپله تر سلو پورې غځېږي او باقي مانده برخه به د څه شي د رینټ لپاره د سیکنډ فیملی چې هغه بی فیملی ده او دا ای فیملی ده نو دلته کولی شئ تاسې پرسنټیج ولیکئ لاندې کولی شئ تاسې فیملی نوم ورکولی شئ ولیکئ او په سر کې ټایټل ورکوي مساری فارسی چې وي عنوان ورکوي تاسې په دې تخنیک سره موږ ته سیکنډ ډایمینشنل چارټ په لاس راځي که چیرې تاسو دا شکل وګورئ پنځه ویشت د هولي کورنۍ لپاره وو مګر که چیرې سیکنډ کورنۍ ورباندې راشي دیرش هغه دی ابل درو دیرش وو په همدغه ترتیب سره مګر که چیرې تاسې دلته وګورئ دیرش او پنځه ویشت سره جمع کړي پنځه پنځوس په دغه ځای کې پوره کوي چې په تراکم کې موږ ته معلومېږي تر کوم ځایه پورې زه دا وغځوم دا چې زما دیرش عدد دی او که پنځه څلوېښت زه نور پورې واچوم تر کوم ځایه وغځوم تر سلو پورې به ځي عیني شکل کې که چیرې دا پنځه ویشت اندازه وي درو دېرش اشاریه درې که زه پر ده واچوم تر څونه پورې باید دا وغځول شي نو هغه کولی شم زه وایم چې دا تر اته پنځوس اشاریه هلته چې هر څومره هغه اندازه ورکول شوې وه او بالاخره که یو څلوېښت اشاریه اووه پورې واچوم نو بالاخره سل راته پوره کوي دې ته وایي سیکنډ ډایمینشنل چارټ کولی شئ دغه مثال تاسې په خپل کور کې د ځان سره حل کړئ چې آیکنونه آیټمونه ډېر سوي دي کټګریز اوله فیملی همدغه مصارف دي ټوټل یې درکړی دي تاسې اول پرسنټیج راباسئ پرسنټیج د شپاړو زرو چې تاسې راباسئ مثلا شپاړه زره تاسې راخلئ تقسیم پر ټوټل پر قیمت باندې سلویر زره دي ضربې سل هر قیمت چې راووتې هغه به دلته ځای پر ځای کیږي بعد له هغه نه دا قیمت دا د ټولو دپاره په دغه تسلسل باندې تاسې کوئ چې خپل قیمت پر تقسیموئ دا را انتقالیږي کومولیټیو ته د دې سره جمع کیږي او په همدغه ترتیب سره دلته راوړل کیږي
دا بیا د دې سره جمع کیږي په همدغه ترتیب دلته راوړل کیږي او تسلسل ورکوي تاسو همدا رقم بیا کله چې تاسو چارت جوړوي نو تاسو به دغه فیملی په نظر کې ساتئ فیملی نمبر اے او فیملی نمبر بی او د دوی کمولیټیو ډاټا په نظر کې ساتئ د دې بم دا کمولیټیو ډاټا په نظر کې ساتئ بیا تاسو کولی شئ سوال په صحیح توګه سره حل کړئ.